مختصر رئیس و خدمت عرض کوم و د حواله سره هغه نه بعد بیا ذکرین دی خپل پروګرام په جری ساتي څو جمله عرض کوم. یقینا اسلام کې ټولونه بهترین بنیاد روایات و بنیاد باندې هغه وده ده. روایات حدیث ده احب ټولونه محبوب شای اسلام کې خدای سره داده چې واجب کې و د یو ور کې خپل منځو کې وده وشي. دا بهترین بنیاد ده چې پروردگار باندې فخر و افتخار کوي. و حتی روایات حدیث ده المتزوج هغه ور کې هغه ځل کې چې هغه وده کړی دی دی هغه دواره کو د المونز افضل دی د هغه ځل کې او د هغه ور کې او یا ورکاتو نه څنګه په وده دي یعنی د وده ولا ور کې او د وده ولا ځل کې دواره کو د المونز افضل دی د هغه ځل کې او د هغه ور کې او یا ورکاتو نه څنګه وده نشته ده. دین علاوه روایات حدیث ده کشوک واس د وده لري او دی با وجود وده نکی پیغمبر یی شرارکم دو تاسو کی بات خالق دیخوا خالق دونت شرارکم الوصاب تاسو کی بدترین خالق بات خالق آغا دی سو واس دا وده نلری وده نکی واس دا وده لری غوری ناس وده وکی یا جل که یا اور که او بیاندی حالات کی دنیا نلاشی پیغمبر کریم نا روایت تے شرار موتاکم العصاب دیتا سے قبرستانوں کی بدترین مردگان آغا دی زوا سے ودل رلو ودی نوگ رلو بی ود دنیا نلو خواہ سلکیه و خواہ کرو لیسا دی ود بہترین فلسفہ حکمات اغانداغ دے سے انسان سر اخبال دین محفوظ وسطی کسا شپیگم امام زمانی کی واقع و فرزند رسول امام صادق علیه السلام تراغ للا وردلکا فرزند رسول انی مبتلا فرزند رسول ز مبتلا یا شپیگم اولادو تکا ایتا مبتلا شوانینا مراد سده نا آغا خزد وردکا فرزند رسول مبتلا نا امام مراد داغا ده سزا وده ازگه نکام سیما المنظور رجوع کی دفاق وسیویل زوریزی رجوع ستا مخام المنظور نزیاد کام دید پارا ما وده تار کرده شپگم اولادو تکا که صرف دی المنظور ده رجوع فضلات حسل اولی ده پارا دی وده پریخلالی کی فضلات وین بیا ورمن زهرا پکار ده علی سا وده نوے کرده به پکار ده وده نوے کرده لذا دایتا غلط شوشته از که روایاتو کشتا دین درو حصوں کی تقسیم کا دوی حصی دین کا آغا محفوظ ستایشی آغا ود سر ستایش دوی حصی از که طول نسلیات شیطان تا کمزور ده آغا پیوده ورکه یا پیوده جلکه او دا دیر کمزوری دی اما از که روایاتو کشتا سکمور کی وده وشولو یا زل کی وده وشولو عج شیطان که کاری وی سدستری ای دین درو حصو کی دوی حصی مانا وسطلی یعنی شیطان بندی که سروار ده صرف المنزه سر روشی سر نده بلکه آغا کس ده چاگه جونتا ده وده بندو باس وکرلو صلاة دوست محمد و علی محمد بانده یودواشی لا بیونون پیغام درکام و یو شایداغا سواده کی ثوابا دیر زیاده لکه مکن ذکر کو آغن علبا خزا و شوهر خپلو منزو کی ایو بل سرا اسلامی قدم مختکیک دیوی دی ایو بل مدد وکی ایدیا ثواب دی ایدیا روایتو کی دیر ثواب شتا ده مثلا ایو خزا شوهر تا اوبر آخلی یو گلاس که اوبر خلی اتراولی دای کال المنظور رجوع ثواب برابر یعنی ثواب ده اندی شان سره که ایوی خزیسا شوهر کار که مدد وکرلو دا هم دی المنظور رجوع ثواب برابر دین علاوه یو بخش ذکر کام چونکه دی خوشحاله محفیل آده و اسلامی خوشحاله رنگ آپ پاردو که موجود وی خزی تا پکار ده ساغا شوهر برداشت کی داغا بداخلگی برداشت فوراً طلاق طرف دماسی روایات حدیث ده که خزی ده شوهر
سوچکو خزی کدی شوهر بدخلکی برداشت کرده اگر چی شوهر بدخلا کرده بعد ده خیلی خبری نکن که بدخلکی برداشت کرده روایت صدقی خزی تا بورنز قیامت ماغا عجر سوا ملوگی چه کن قرآن مجید که اسیہ بی بی تا ملوش کرده اسیہ بی بی چیوا چالو رو بیبیانو کی و بی بی اسیہ بی بی ده خو کچیری خزی بدخلا کی ده غرانگه وی شوهر تنه بکار چی یا گذارونی وکی یا طلاق در طلاق باشه چی وکی برداشتی وکی که شوهر به خزی بدخلکه برداشت کللا روایت حدیث ده صدا شوهر با ورنزی قیمت حضرت ایوب پیغمبر سر عجز کی برابر ماشاءالله خودی ایوب که خودو کی دمو برداشت نکنده درازی کی به خبرو که صلوات الله محمد و علی محمد باندې چې ټول حلال خدای نه ګرام دي ټول حلال سیوا دی و حلال نه باوجوده چې حلال ده خو خدای عالم هغه حلال شای په سخت هغه چیرې طلاق ده طلاق باوجوده جایز ده حلال ده خدای واحد حلال ده چې پروردگار باندې د سخت خدای سره د منفور و مبهوس ده صلوات الله محمد و علی محمد بس دوی جمله هست که هم ختم کوامی لذا یو شایست مکسو نن زوانانو که زدیر کسا برداشت تکاتو که ختم شده ولی خبری باندی یا خبر طلاق دسی یا جلگه زن وقتی شوهر بعد خبرو که دوی طلاق طرف تا بیایی تو طول نصیحات عرش دا خوده و سلرزیگی اگر طلاق سلرزیگی بکار ده خزا شوهر برداشت کی و شوهر بکار ده بدخلکی و مسئله که اگر خپل کول برداشت کی ایسی و خزا و ملاسب دویر اغلنا ورده دکا سمیرم و بدخلا که ده غرانگی ده موسوئی یو تویز رو تاوکا سده میرم و ده پکاراش شی سوشوده خبر ده مو خود تویزو ولا لو باز دیر اسیاتا ده لاره ده خزا امولا مشال و خیار و اغا ده وطکاسی یو تویز ده تکاوام سنن ولی زیده بابی تاسی خونی که نه غرانگی وی نه بجگری وی خوی ده شرط داغه ده ستا تویز سکنه زتا وکم سکنه میره ده سر غرانگی کهی ده اغا تویز بیاد بو غفو که نه نوادیس پوتینگی وادیسا امولا پور وانی کنه سویدی سر غرانگی خدای وی کنه غی وای دولا سوته ہے سنگی سر میره و سر غرانگی شروع کی باری خبری شروع کی دی فورن اغا تویز وخو کې ټینګ باندې ولاله اوس ټینګ باندې ولا خو دې غرانګ نشو وای ته غلی وا دا تویز غام اوس کې اوس غرانګ نو تویز خلی لا ورځي نو باندې څو ورځې تیر شي مولا تراوله او ته کوی ته له تویز کارو کومېړه مو ټیک ټاک شو ویلا غزه کې ټیک ټاک شو ست کار ورش زه کې دا شی یاده دینه لا یو بل دی ودا مې فین دې چې په بو هغه دفتر ته راغو ډیر خوشاله وو و ته څنګه خوشاله چې کور ولا مقابله و دریا پیدا شوی ما اوسه چې کړ نظر وخت خونه ابو داسې به هیڅ جوړای شو خوندواري جوړای شو سیو بچی قدم کې خللا صرف دانه دې سدم نو خوشالي شته نن ورې سره بعد دا حجرو عظیم دری دا هغه یو بچی کی برداشت کی و یو بچی هغه سره دا سوشل میډیا دی یو پیغام دې سدونه ته مینوشي ارشو خپل وده اسلامي کو د ورمل زهرا یاري باندې راولو نن اکثر ځوانان که گناهانو کې مبتلا دي یا یې جلکې واچینه یا یې جلکې پلار واچینه یا یې جلکې مور واچینه ویلي غیر شرعي ډیمانډونه دي هغوی نه یو غیر شرعي ډیمانډ هغه د واده او یو زرو جوړه دی 90,000 جوړه دی دا ورکې کومه چې لپاره کې یو دویمه خبره دوره غټ اسراف یوې شپې دپاره د اویاو زرو نه جوړه استعمالوي ورمن زهرا نه پکار دی زده کړو چې د علي کور ته راغله د اهل سنت والجماعت کتابو کې شته چې یوې ښځې د مذهب ورته وویله چې بیبي جامې مې زړې دي جامې مې نشته ورمن زهرا څه وکړه د واده والا جوړه ورکړه برحال دعا کو خدایا این ودون اسلامی و گرسواله کی خدایا آقا کسان سی اغوی ودو مشکلاتی با حق دقی عظیمی میاشته محمد و آل محمد زمانی مولانا خاطر ایطول ودون آسان و گرسواله کی ایمود آقا جوڑه خدایا محمد و آل محمد یاری بانی قیمی دائمی کی آمین یا رب العالمین بر محمد و آل محمد صلوات